سلامونه د لندن په زړه کې د بي بي سي نړیوال مرکز ته راغلاست. زه سنا صفایم د نن له خبري سرټک سره. سوریه کې د کیمیاوي وسلو کارونې ادعا ټول امریکا پورې کړی. موږ شواهد لرو چې دواړو غاړو دا کار کړی دی. افغان هوډمنه د هیواد په لارو بر کې ملا امامان ویني چې د ښځو پر حقونو ورسره وغږیږي. او 3 میلیونه پخوا هډونه سویلي افریقا کې موندل شوي اسکلیټونه څېړو چې انسان ته ورته ژوي بلل شوي. ستړي مه شئ. د امریکا حکومت په دې باور دی چې د اسلامي دولت نومي ډله په سوریه او عراق کې 9 کیمیاوي مواد کاروي او جوړوي. یو امریکایي چارواکي بي بي سي ته ویلي دغې اورپکې ډلې لږ تر لږه 4 وارې د سوریې او عراق پولې دواړو غاړو کې پوست سوځونکي ګاز کارولي دي. د بي بي سي یوې ډلې د سوریې او ترکیې پر پوله د دې ادعاو شواهد لیدلي دي. دې رپورټ کې ځینې خفه کوونکې برخې شته. که غواړئ وپوهیږئ چې ولې دومره ډیر شمیر سوریایان په تیښته دي، نو لامل یې کور دننه د جګړې ویره ده. یو ګواښ چې دوی باید ترې خوندي وای هغه کیمیاوي وسلې دي، خو موږ داسې شواهد موندلي چې د کیمیاوي موادو د کارېدو ښکارندویي کوي. د ملګرو ملتونو څېړونکي وایي دوی باور لري چې په سوریه کې کلورین په وار او سیستماتیک ډول د یوې وسلې په توګه کارول شوي. کله چې په ادلیب ولایت کې د سارمین په کلي برید وشو، عیني شاهدان وایي د څرخي الوتکې غږ یې واورېد او په سوریه کې هلیکوپټر یوازې حکومت لري. چاودنه نه وه، یوازې خلک ټپیان شول. راپورونه وایي چې بوی او نښې نښانې ښیي چې دا د کلورین برید و. د دغه ویډیو ډیره برخه زړه بوږنونکې ده. ډاکټران د خلکو په ژغورلو اخته دي. 3 لویانو او 3 کوچنیانو په داسې حال کې خپل ژوند له لاسه ورکړ چې پر بدن یې یو داغ هم نه لیدل کیږي. یاغیانو او اسلامي دولت نومې ډلې ته هم د پړې ګوته نیول کیږي. اورپکو څو ځل د حلب په مریا ښار بریدونه کړي او اندېښنه ده چې 2 وروستیو بریدونو کې کیمیاوي مواد کارول شوي دي. ویره ده چې اسلامي دولت ډلې پوست سوځونکي غاز ترلاسه کړي او اوس یې کاروي. موږ د کیمیاوي وسلو له یوه تکړه کارپوهه وغوښتل چې دغه شواهد وګوري. د ټپیانو او ناچول شویو موادو عکسونو له لیدو او د پیښې جزئیاتو له څېړلو وروسته داسې شواهد په ډاګه کیږي چې په دغو پیښو کې پوټکی سوځونکی غاز کارول شوی. ډیرو کمو خلکو د سوریې د جګړې بدمرغي د ملکی دفاع په برخه کې د کارکوونکو غوندې درک کړې ده. څه ډول برید ماشومان ته سابندي پیدا کولی شي؟ فکر وکړئ چې ښایي لویان دروغ وایي، خو 2 میاشتنی ماشوم څه ډول په دروغو خپله سا بندولی شي؟ ډیری سوریایان د وتلو په لټه کې دي. هغه کورنۍ چې 4 کاله یې په ویره کې ژوند کړی وي، نو دا د حیرانۍ خبره نه ده چې دومره ډیر خلک هیواد پرېږدي. له سوریې زو د نړۍ ځینو نورو لنډو خبرونو ته. د هند په لویدیځ ښار کې ممبئی کې یوې محکمې 12 کسان دلته د 2006 کال د بمي بریدونو سره په تړاو پړه پیژندلي دي. پر دې 12 کسانو پر هند د جګړې پیلولو، دسیسې او قتل تورو. یو کس له تورونو سپین وخوت. د 2006 کال د جولای په 11 د بمونو لړۍ 189 کسان ووژل او څه باندې 800 یې ژوبل کړل. پړه پر پاکستان میشتو اسلام پالو ملیشو واچول شوه، خو پاکستان دا تور رد کړ. د جاپان په ختیځ کې ډیرو بدو سیلابونو 3 کسان وژلي دي او لسګونه نور ورک دي. زرګونه ژغورونکي لګیا دي په خپلو کورونو کې ایثار خلک نورو ځایونو ته وړي. دغلته تېره اونۍ تر ټولو ډیر بارانونه وشول، په 2 لسیزو کې تر ټولو زورور. د توکیو شمال ته د جوسو په ښار کې د 2 8 کلنو ماشومانو په ګډون 22 کسه ورک دي. دلته بریتانیا کې پارلمان نن پر دې رایه ورکوي چې آیا انګلستان او ویلز کې نه رغېدونکو ځینو ناروغانو ته اجازه ورکړي چې د طبي څارنې لاندې خپل ژوند پای ته ورسوي که نه. په یوې نوي وړاندیز شوي قانون کې راغلي هغو ناروغانو ته به چې د ژوند یوازې 6 میاشتې پاتې وي او غواړي په خپله خوښه له دې نړۍ لاړ شي، 2 ډاکټران د زهرو د یوې پیچکارۍ یا ستنې نسخه ولیکي، خو یوازې ناروغ به اجازه لري چې ځان ته یې تېره کړي. په سنګاپور کې خلک رایې اچوي.
تمه د واکمن د خلکو د عمل ګوند PAP په واک کې پاتې شي، خو د لومړي ځل لپاره په ټولو ناحیو کې مخالف کاندیدان هم ولاړ دي او ښایي څوکۍ وګټي. دا د دغه هیواد د اوږدمهالي مشر او PAP ګوند د بنسټ ایښودونکي لی کوان یو له مرګ وروسته لومړی ټاکنې دي. او د مکسیکو چارواکو د کشپانو د هګیو ساتنې ته هوایي څار پیل کړی چې له ښکاریانو یې وساتي. دوی د ایواتا مورو سمندرغاړو کې بې پیلوټه الوتکې کاروي چې د کشپانو هګۍ وساتي. د دغو کشپانو د هګیو پلور له تیرو 2 لسیزو بند شوی، خو د اوږده قید د ډار هم غله نه دي منع کړي. په افغانستان کې یوې مېرمنې د جوماتونو سلګونو امامانو سره د ښځو د حقونو په تړاو خبرې کړي دي. په افغانه ټولنه کې چې ګمان کېږي نارینه تر ډېره د ښځو خبرو ته غوږ نه ږدي، دغه مېرمن توانېدلې په 22 ولایتونو کې د جوماتونو یو شمېر امامان خپلو خبرو ته ورمات کړي. افغانستان کې شاوخوا 150,000 امامان فعال دي. د جمیلې افغاني پر هڅو حفیظ الله معروف له کابل رپورټ لري. جمیله افغانی له کابله څنګلوري ولایت پروان ته راغلی. سلام علیکم. کار یې اسانه نه ښکاري. زنها الحمدلله در دین مبین اسلام تمام حقوق خود دارند. هدف یې د افغانستان په دودیزه ټولنه کې د منبر او د دغو امامانو له لارې د ښځو حقونو ته کار کول دي. په دې ځای کې ناستو دیني عالمانو ته د ښځو د زده کړو، د هغوی د میراث، واده، کار او سیاسي فعالیتونو په اړه روزنه ورکول کیږي او له هغوی غوښتل کیږي چې د منبر له لارې نورو ته ورسوي. جمیله د نور په نوم د ظرفیت لوړونې د بنسټ ملاتړ له ځان سره لري او له 8 کالو راهیسې د جوماتونو امامانو ته د ښځو د حقونو په اړه درس ورکوي. په پایل کې د امامانو شمیر یوازې 25 ته رسید، خو اوس یې دغه لړۍ د افغانستان 22 ولایتونو ته غځېدلې ده. الحمدلله اوس تقریبا ډیټابیس زموږ ډیټابیس ښایي چې 6,000 کسان موږ سره دی او زخیم تعداد موږ سره په کابل کې دی، بدخشان کې دی، غزنی کې دی، میدان وردک کې دی، لوګر کې دی. ولقد کرمنا بنی آدم. دلته د جمعې لمانځه ته خلک راټول شوي او د هغه امام خبرې اوري چې د بشري حقونو په اړه 3 میاشتې روزل شوی. څو کاله وړاندې یې د ښځو د حقونو په اړه نظر منفي و، خو وايي اوس پوه شوی چې څه ډول د جمعې په خطبو کې نارینه د ښځو د حقونو رعایت ته راوبلي. جماعت او منبر د افغانستان په څیر مذهبي او دودیزه ټولنه کې د عامه پوهاوي او تبلیغ لپاره تر ټولو ښه ځایونه بلل کیږي او خلک پرې له هر ځایه ډیر باور لري. د ښځو د حقونو په اړه د امامانو تبلیغ له دغه ځایونو ښایي په دې برخه کې له بل هر څه ډیر ګټور ثابت شي. د جمیلې میړه د هغه په څیر دیني عالم دی، هغه چې له پاکستانه د ماسترۍ 2 سند لري، د 3 اولادونو مور ده. په کوچنیتوب کې د زده کړو محرومیت د هغې ژوند ته یو نوی باب پرانیست او په همدې دلیل یې د ښځو د حقونو لپاره مبارزه پیل کړه. بسیار خوش شدم از دیدن همگیتان. حفیظ الله معروف، BBC کابل. ساینسپوهانو په سویلي افریقا کې انسان ته ورته د داسې موجوداتو پاتې شونې موندلې چې ډېر لږ پیژندل کیږي. دوی جهانسبرګ ته نږدې په یوه سمڅه کې د 15 اسکلیټونو برخې موندلې چې وایي ښایي د مړو ښخولو ځای وي. دوی ادعا کوي چې دا موندنې به په دې اړه چې لومړي انسانان څه ډول بشپړ شول او دا بهیر څنګه و زموږ نظر بدل کړي. د دې غار په تل کې داسې هډوکي موندل شوي چې ښایي د انسانانو د لومړني جوړښت په اړه معلومات راڅرګند کړي. ساینسپوهان په خاپوړو د نري تونل له لارې د غار ته ننوتل او دلته یې د هډوکو زرګونه ټوټې وموندلې. دا د 15 اسکلیټونو د لاسونو، پښو او سر هډوکي دي او په افریقا کې تر اوسه انسان ته د ورته اسکلیټونو موندل شوی تر ټولو لویه زیرمه ده. په هر ځای چې زما په سر د څراغ رڼا پریوته ما هډوکي ولیدل. بشپړ هډوکي نه وو، خو د هډوکو ټوټې وې. دا ټول ځای له هډوکو ډک وو او یو په زړه پوری حالت وو. د هډونو له جوړښته داسې بریښي چې دا د انسانانو او بیزوګانو په څیر ځانګړتیاوې لري. ساینسپوهانو په دغو موجوداتو نالیدي نوم ایښی چې د ستوري په معنا دی.
دا هډوکي د جغرافیا ملي ټولنې لخوا موندل شوي او هغه ساینسپوه چې د دې څېړنې مشري کوي موږ ته وویل چې له 25 کلونو راهیسې د لومړنیو انسانانو په څېړنه بوخت دی او تر اوسه یې دا ډول هډوکي نه دي لیدلي. دا ښایي د استرالوپیتیکس یا لرغوني فوسیل او یا هم لومړنیو انسانانو او وروسته انسانانو ترمنځ برخه وي. دا ښایي یو ازموینه وي، خو کوم څه چې موږ ته څرګند دي هغه دا دي چې موږ باید د انسانانو د نیکونو په اړه د لاسته راوړنو په اعلانولو کې له احتیاطه کار واخلو. دا روښانه ده چې په دې هکله ډېرې څېړنې روانې دي. لومړني انسانان په افریقا کې راڅرګند شول. ساینسپوهان باوري دي چې انسان ته ورته ډېر موجودات شته چې راوبسپړل شي. ښایي له دې کار سره موږ د انسانانو د ژوندانه تر شا د سترې او پیچلې کیسې یوه ډېره کوچنۍ برخه راسپړلې وي. جالبه ده. ځینې لنډ سپورتي خبرونه. لومړی کرکټ. استرالیا او انګلستان د 5 یو ورځنیو لوبو په لړۍ کې همدا اوس په 4مه لوبه بوخت دی. استرالیا په دې لړۍ کې 2-1 مخته ده. د انګلستان ورو توپ اچوونکی عادل رشید چې په تیرو 3 لوبو کې 7 وکټې واخیستې وایي ډاډه دی چې نننۍ لوبه به ګټي. استرالیا بیټینګ پیل کړ او لږ وړاندې له 40 اورونو وروسته استرالیا د 7 لوبغاړو په سوځېدا 250 منډې کړې وې. د ارسنال روزونکی ارسن وینګر وایي له سټوک سیټي سره یې د پریمیر لیګ لوبو د هر ټکټ 1 پاونډ د ماشومانو د خوندیتوب ادارې د کډوالو د کړکېچ صندوق ته ځي. تر دې وړاندې ریال مادرید، بایرن مونیخ، پاریس سن ژرمن او روما هم ورته مرستې کړي دي چې د سوریې په کړکېچ کې د ګیرو لاسنیوی وشي. او له سټوک سره د ارسنال لوبې پرته دا اونۍ پای په پریمیر لیګ کې نورې لوبې هم کیږي. مانچستر سیټي لندن ته راځي او لوبه یې کرسټل پالاس سره ده. چلسي ایورټن ته ځي او هیله لري چې خپل ورو پیل به شاته پرېږدي او مانچستر یونایټډ له لیورپول سره مخامخ دی. راځئ د انګلستان یوې سمندر غاړې ته لاړ شو. ځایي خلکو فکر کاوه لکه ښار چې د فلم پر سټیج اړول شوی وي، خو اوس یې پارک کړی دی او یو څه توپیر لري. طراحي یې د کوڅې هنرمند د بنکسي کړې ده او ډزمال لاند یې بولي. له ډیزني لانډه ډېر لري. د ډیزمال کلمه په انګریزي ژبه کې د خفګان او زړه تنګوالي په معنا ده او دا هغه څه دي چې باید د دغه سات تیرځای سره ونه تړل شي. خو د یوې اونۍ وروسته موږ وتوانېدو چې د ډیزمال څخه لنډه لیدنه وکړو. د سحر ماڼۍ ویجاړه معلومیږي او ناظران ښکاري چې غمجن دي او دا کلی د ګډوډۍ ډک دی. دا لکه په لندن کې د 2011 کال لاریونونه، لکه د لندن څراغونه او الارمونه او هغه پاملرنه چې باید ورته شوی وای. کار یې په زړه پورې دی، خو هغه پیښې چې دوی ښکاره کوي دلته یې سم منظور نه دی ورکړل شوی. دلته په کشتیو کې کډوال د انګلستان خواته راوړي. دا اروپا ته د کډوالو د راتګ یوه ښکارنده ده. وتلې برتانوي لیکوالې جولی پرچل د پنچ او جوډي په نوم د نانځکو یوه ننداره د دې پارک لپاره لیکلې ده. عالی ده. زه یې هکه پاکه کړم. 2 ساعته مې له میړه سره خبرې نشوې کولی په دې خاطر چې فکر مې پرې کاوه. د برتانوي هنروال بنکسي پیژندنه پکې پټه پاتې شوې، خو سمبالونکي د دې فکر پارونکي نندارې د لیدو لپاره د ګڼ شمېر خلکو راتګ ته سترګې په لاره دي. د بنکسي هنر. دا خبري خبرونه مو هم دلته پای ته رسیږي. زموږ دا او نور خبرونه د 24 ساعتونو لپاره زموږ پر ویب پاڼه BBC pashto.com باندې لیدلی شئ. که غواړئ د افغانستان او نړۍ د حالاتو په اړه تازه خبرونه ترلاسه کړئ نو همدې پاڼې ته لاړ شئ. دلته ویډیوګانې، ځانګړې مرکې، د مهمو پیښو انځورونه او نور ډېر ورځني، کورني او بهرني خبرونه لیدلی، لوستلی او اورېدلی شئ. که د ژورنالیزم زده کوونکي، کارکوونکي او مینوال یاست او غواړئ چې نور څه زده کړئ نو BBC ستاسو لپاره یوه ځانګړې پاڼه لري. د BBC پاڼې ته لاړ شئ او د پاڼې لاندې هلته د ژورنالیزم د پوهنځي پاڼه ده چې پر هغې کلیک کوئ او خپل د خوښۍ مطالب پکې موندلی شئ. خپل نظرونه، نیوکې، پوښتنې او پر ځینو مهمو کورنیو نړیوالو پیښو او مسایلو تبصرې زموږ پر فیسبوک پاڼه هم راسره شریکولی شئ. نو خپرونه مو همدومره وه، بل هغه مو سبا ده. د اوس لپاره ښه وخت، ښه شپه.